سلامونه او نیکې هیلې دوستان، تاسو کولی شئ په اکسل کې د اسعارو نرخنامه د یو سایټ څخه همیشه تازه او اپډیټ راواخلئ. تاسو وګورئ چې دلته یو ویب سایټ دی. دغه ویب سایټ نه زه کولی شم دغه د اسعارو تبادله کوم نرخونه چې دي په خپل اکسل کې ولرم. هره ګړۍ چې دا تازه کیږي هلته به هم تازه کیږي لایف. نو راځئ چې دا شروع. نو راځم اکسل ته. ښه دوستانو، مخکې له دې چې زه دا درس شروع کړم، زما ډېره هیله ده چې زما د فیسبوک ملاتړ لپاره تاسو کمنټونه په انګلیسي کې ولیکئ. او غوره خبره دا ده چې تاسو یو درود شریف یا هم یو ښه کلمه په انګلیسي باندې ولیکئ، لکه SAW صلی الله علیه وسلم. نو هم به ستاسو ته صدقه جاریه وي او هم به زموږ دغه پاڼه چې همیشه درس او تدریس پکې کیږي ملاتړ ترلاسه کړي. نو زه راځم چې دا نرخونه څنګه په اکسل کې لایف راوړم. د دې لپاره لومړی خو ماته دلته یو ټیبل دی. په دې ټیبل کې تاسو بیا کولی شئ همیشه ډیټا اپډیټ ترلاسه کړئ. دا خپله کویري ده او په کویري کې دلته ریفریش ده، خو تاسو کولی شئ چې د هره ګړۍ په خپله هم اپډیټ شي. نو زه راځم چې دا تاسو ته در وښیم. نو راځم لومړی خو نوی شیټ جوړوم او دلته بیا راشم ډیټا ته. په ډیټا کې تاسو دلته وینئ چې ګیټ ډیټا یا هم دلته فرام ویب پیدا کړئ. دا د ویب شنه علامه چې ده ورسره په دې باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو د هغه ویب سایټ چې ستاسو ته معتبر ښکاري یا هم ګټور ته ښکاري هغه لینک دلته واچوئ. زه یو لینک راخلم د یو ویب سایټ څخه چې تیر ځل ما تاسو ته وښودو. دا ویب سایټ دی صرافي.af. زه دې سره کومه رابطه نه لرم، خو هر چا چې جوړ کړی زموږ او ستاسو د ګټې لپاره جوړ کړی دی. نو هیله ده چې تاسو هم ملاتړ وکړئ، ګټه ترې واخلئ. که چېرته تاسو ته د دې نه هم معتبر ښکاري نو تاسو کولی شئ بیا هغه ویب سایټ دا ډول لینک کړئ خپل اکسل کې. نو راځم دلته دغه لینک چې تاسو وینئ دلته دی، په دې باندې به رایټ کلیک وکړم او دا به ترېنه لینک مې ترې کاپي کړو. اوس به راشم خپل اکسل ته. دلته تاسو وګورئ چې دلته URL دی. په دې URL کې به زه دا پیسټ کوم او اوکې. یو څه وخت نیسي خو انشاءالله هر څه به سم شي. نو دلته ما ته وښودل چې دې کې څو ټیبلونه دي. ته کوم ټیبل نه غواړې ډیټا واخلې. زه به لومړی دا وګورم. نو دې کې ټول نرخونه شته دي او که بل ټیبل باندې هم کلیک وکړې درته ښایي. زه به همدا ټیبل انتخاب کړم او را به شم لوډ باندې به کلیک وکړم. یو ګړی به دلته بیا هم انتظار وباسئ. صبر میوه خوږه ده. نو دا دی دلته اوس ماته نرخونه راغلل مکمل. دلته نرخ خرید او فروش هم شته دی. دا نرخونه به همیشه تازه کیږي. دا به څنګه تازه کیږي چې تاسو کله دې کې کلیک وکړئ. ټیبل ډیزاین دی او دلته هم کویري ده. کویري باندې کلیک وکړئ. دلته هم تاسو په خپله هم کولی شئ دا تازه کړئ. تاسو وګورئ چې دا اوس تازه کیږي، اپډیټ کیږي، لګیا دی. خو که چېرته تاسو غواړئ چې دا په خپله هر 15 منټه بعد تازه شي نو هغه هم کولی شئ. صحیح دی. د هغې دپاره به تاسو راځئ په پراپرټیز باندې به کلیک وکړئ. پراپرټیز کې چې راغلی دلته وګورئ ریفریش ایوری څونه، دا به ورته کلیک کړئ. منټس لیکلي دي، کولی شئ دلته 30 منټه ورته ولیکئ یا هم 10 منټه ورته ولیکئ چې 10 منټه بعد دا خپله تازه شي. نو دا به هر 10 منټه بعد په خپله تازه کیږي. اوس که غواړئ چې د دې نه تاسو یو نرخ واخلئ او هلته په بل ځای کې وکاروئ نو دا چاره هم ډېره زیاته اسانه ده. د دې دپاره به زه راشم فرض مثال دا شیټ کې زه کارول غواړم. دا به زه لرې کړم. نو دلته زه غواړم چې دا نرخ ماته اپډیټ وي. زه به دلته یو بله کرنسۍ جوړه کړم. فرض مثال AFN. دا د یورو افغانیو ته. صحیح دی. دلته یې ماته نرخ پکار دی. نو زه به دلته مساوي ولیکم. بیا به راشم ټیبل ته. ټیبل زما چیرته دی؟ راځم دلته زما ټیبل دا دی. په دې ټیبل کې به زه د یورو نرخ پیدا کړم. فروش نرخ زما پکار دی. نو فروش نرخ باندې کلیک کوم او بیا به انټر ووهم. صحیح شو. دا د ماته نرخ راغی. اوس که ته غواړې یو څه پیسې په دې نرخ باندې تبادله کړې نو پیسو مقدار دلته ورته ولیکه او دلته هم یو وړوکی غونډه کې محاسبه ترسره کړه. هغه څه دی چې غواړې دا ضرب کړې د دې سره تر څو تبادله مقدار ته معلوم کړي. دا دی. همیشه به دا اپډیټ وي او کومه ستونزه به انشاءالله تاسو ته نه جوړوي. نو هیله ده صفحې د ملاتړ لپاره یو انګلیسي کمنټ ولیکئ. خو بهتره دا ګڼم چې تاسو یو درود یا هم یو ښه کلمه پکې ولیکئ. فالو او لایک او کمنټ مو هیر نشي. ښې چارې.